السلام علیکم سلام وکړه السلام علیکم نن برزه زما ماما اور کیلب زما زوی به ماما له میک اپ کول زه به بابا له میک اپ کوم ما وایي شی نه دی اچولي نن والله ماما میک اپ نه بغیر هم دونه ښکلې ښکاري مړې دا څه چل دی کله غرور هم نه دی کړی بس مونږ روزانه پښتو ویډیوز په کوکینګ کې کوو نو نن لږ ډفرنټ دی ځکه چې میک اپ کوو یوزلی زه پښتو میک اپ ځان له کوم که نه خو نن به تاسو کوم ډے میک اپ لکه د ورځې میک اپ پارټي میک اپ نه دی شروع شو اول به دا لکه پرایمر دی که نه او خو کوم ورته که نه دا د ناترل ګلو نریش and repair daily face serum لګومه دا به لګومه چې ماما مخ پرایم شي پرایم مطلب دی چې لکه سموث شي او میک اپ پکې ډیر زبردست ښکاري زه داسې لاندې لاندګي کومه ځکه چې ماما دونه لاندې ناسته له څوک ماته شته خیر دې ځه نو دا به اول یوز کوو اختلاف ښکاري ډیر ګران کار دی میک اپ سره اخته پټو او ښه جي اوی الله ای کارپټ ته راته څخه کو ښه دا مې لږ واچو او وې ټپا زه داسې وتپه ته مې ښکاري که اوکې ځه اوس کوه زما بالکل نه یې خوښ چې زما مخ څوک ټچ کوي اور زما لاسونه داسې کږې لاسونه دي چې هغه روان کږې لاسونه نه دي دونه سخت لاسونه دي د سړي لاسونه مې دي سړي لاسونه بیا به دا ډېر ښه دی خیر دې ځه دا 508 د کرایولان کلر کرکشن الله توبه مې ده کیلب پکې بالکل دونه ښه ګوتې وښیو دا او دا د جرمز ډک نه به زما مخ او جی ضرور نو دا به لږ داسې وکړمه دا به ګوتې سره زر زر وکړمه ښه او تپل کوه زما مخ باندې زما لږ کله چا زه ټیک شو لایف کې ما کله اوی زه خو کلاون لګم ما کله لایف کې چا نه میک اپ نه دی کړی ماما ستاسو د فاونډیشن څه شو هلته دی دغه دی شاته پروت دی که نه ملیحه دا د ایسټی لوډر ډبل وی رنګ په دوه رنګ نه وي شیډ وي مړی شیډ په دوه ان فور نون one for you 2 and 1 ولې تا ته پښتانه داسې لګي چې 2 ویل ولا نه ورځي کیدای شي کم خلک نه ورځي نو څوک چې یوټیوب ګوري هغې له به ټول نه ورځي قرانګو والله وای خدای پاک دا لاس مې ډېر مه ګورې دې باندې اخته دي د واکس مې نه دی کړېلا وای الله شابه ټول ختم کراله دا ډیر کوریج دی نو دا ډیر کوریج چې دونه نه استعمال کوي دا ته څه دی څه مې ستا پښتو خو ماله په سر دړ کو دا د دې مطلب دا دی چې دا ډیر ښه کوریج کوي او جی نو ډیر استعمالول دا براوالي اور دا به لګو باسي دا براوالي او دا به لګو باسي او دې باسم او جی اور لګ په مخ اوتغه نه اوتپه بیا لگ راواله اور اتپه ها اور دا استعمالو د سفینه خان فیس بفر برش دا څوک د سفینه خان آی لاشز هم کوي اور میک اپ برشز هم کوي بلی ډیر رف جی دی دا قسم دی نو دا چې زما سری لاسونه دي نو افکورس لږ مینې سره کوه که ماما زما الفاظ کې مینه نشته الفاظ نه لاسو کې مینه پیدا کا زما حرکت قسم په خدای زما پښتو راله سر درد باندې کو نن لږ سټرس یم نو پښتو راله نه راځي نن سټرس ولې بس نو دا زندگی د کم خلکو یو جینې و ماما ته بار شاوټ کولو نو ما وی چې اوس به اوج وجنم خو ما وی چپشه نو ځکه لږ سټرس کې ماوس زه چاته څوک چې شاوټ کوي دی خیر دی الله شته که نه نو زه نه غواړم چې څوک ماما ته شاوټ کوي خو نه شاوټ یې نه کوم بس هغه خپل ځای باندې خبره کوم خو هسې دا ډېر غوسه کې یم اوس نو ځکه ماما مخ نه وباسم پلیز زما اور ویم چې هغه بله مخ یې چې سم کې وباسم زه خیر دی دا دی د اش کاسمیټکس
HD Pro Concealer और دا रंग په Asian रंग کې دی Asian skin د ماما skin نه لږ تور دی او لږ تور دی ځکه چې ستاسو skin لږ سپین دی نه نو خیر دې زما skin ستاسو نه لږ تور دی نو بس واچوي میک اپ یې راله سترګو کې مو منډلو او په خوله کې یې منډلو پوزه کې یې راله منډلو اوکې رائټ که ما داسې میک اپ خپل کلاینټ له وکړو که نه نو بس نیکسټ ټایم راځي راله نه خو دونه ښکلې به ښکارې دی نه پس که نه نو ویې به چې 100 ځله راله مخ ووخه نه د میک اپ سره اوکې whatever دې وخت کې ما ته خپل ځان ګوسټ لګي د سفینه خان فلات کونټور برش دی دا چېرته نه زما خیال دی برمنګم نه ده هغه یو ایونټ زه کوم که نه هغې ټول ارګنایز کړی دی هغه ایونټ ما تاسو نه وي دا دی د اش کاسمیټکس کونټور سټیک ان دس از تور رنګ دا ډېر تور دی ملي زه دونه تور ما لګوه خیر دی زما زما ډېر زیات کنټورینګ نه خوښ خو زه خیر دی صرف پوزه باندې مې خوښي پوزه مې چیته ده پوزه د چپاتې نه اوس په سموسه جوړ شي چپاتې خو نه ده خالي لکه شان ماما زما او ستاسو پوزه دواړه چپاتې پوز دي خیر دی پوزې ټاپک زموږ کور کې ډېر زیات دي ځکه چې زمونږ ټول وروڼو خویندو کې صرف زما پوزه چیته ده او زه بیا یو کې ته رالم زما وروڼو بچو ټولو پوزې چیتې وي نو زما مور به وي چې نه یو کې ته لاړه خو خپله پوزه یې دلته پرېښوده هر چا ماشوم وي دقه پوزه ده ویښته راله مخ کاره کوه جینې واه دا خو پوره کوریج دی ستاسو فورهیډ لږ غټ دی لږ غټ دی ډېر غټ دی داسې سی شیپ کې کانټور بیا وکړئ بیا سی شیپ کې کانټور وکړئ دا به داسې ولګوئ چې دا پوزه لږ کانټور شي دې ته وایي بیکینګ بیکینګ که په پښتو کې څه وایي پخول دا به دلته هم کېدم ځکه چې دا په ټي زون کې پاوډر لګو ځکه چې دا اویلی دی ټولو نه که زه میک اپ کوم زه به ځان ته هر څه لاین باندې کېدم ملیحه به یو شي دی خوا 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 کېږي کله کله ما سره هیلپ کوي سلون کې او لکه میک اپ چې کوي نو 3 ورځې زه سلون بیا پاکو دا هم رښتیا خبره ده دا اوس د مورفي پالټ دې نه مې بیره غرقه کړې ده ځکه چې سترګې باندې مې استعمالوم او روزي باندې نو دا دواړه رنګ دا یو دا ډېر خر او دا لږ خر نه خړ مې وویې که نه خړ دا به لږ داسې کړمه لکه نیچرل شان د سټروکس د پاسه پیم لږ شیډینګ به وکړم ځکه چې د ماما روزي بالکل غرقې شوي دي چا ورله مایکرو بلیډینګ کړی دی چا نه ټرکي ته تللي وو نو فرینډز مې راځه وي مایکرو بلیډینګ کوو نو مایکرو بلیډینګ خو راته کړی نه دی خو مایکرو شرمېدلې راته کړی قسم مې داسې راله شرمولي دي چې هغه دی هغه تاسو که الاجین کارټون کتلي هغه جفار او جفار چې پکې داسې اوږدې روزي هغه شان دی راله کړي دي زار دونه مې بد نه ښکاري زه خلکو له مایکرو بلیډینګ کومه چې وای او ما ته بار ویم چې زه په خپله مایکرو بلیډینګ ټیکنیشن یم ګورې صحیح راته وکړه او وي ته به ځې نو ته به وي حیرانې واقع حیرانه وم زه هسې آی شیډ نه لګوم خو ملیحه وي ولګوه نن به ولګوم زما میک اپ سي پف پاوډر ولګوم د ماک لږ شان بلشر ولګوم سکار ولګوم او بس دا بیا د اش کاسمیټکس کنسیلر مې راواخیستو د دې برش باندې پکې نشته دا د مورفي برش دی پکې نشته کوم یو نوم یې دی او لږ به شیپینګ وکړم لږ چې ماما خپل روزي نه دی شوي ما تریډینګ نه دی کړی ډېره موده وشوه خلک ټوله ورځ ناستي غیبتونه کوي هغه خیر دی خو وي چې آیبرو تریډینګ ته راشي نو دا مه کوئ دا ډېره سخته ګناه ده خو چې بیا به ناست یو مکه ښځې به غیبت کوي او غیبت نه زیاته بله یو ګناه هم نشته آی تھنک
I think no, I'm sure 100%. Yeah. بیا به دار سپین رنگ راوالما د روزي نه لاندې واچوما Light color like a highlight غونډه کی چې هغه روزي لاندې بندواچي. اور دا fluffy brush again the Safina Khan Artistrina crease shader brush. Safina Khan معلوم رولېګه لګ برشونه پلیز. قسم دې سفینه. ستاسو دونه ایڈورټایزمنت دی سفینه وای زما خیال دی هغه مور پلار پښتانه دي. وګورم چې ته ما نه څه جوړې. ماما د سترګه بند کې اول هغه جنې دې ډېر سټرس کړی د نو روز بس کې کنه ښه بڑی بس خیر دی الله دې وته هدایت ورکړي وځيږي دا دوار رنگ دایو again lift the skin ملیه زما میک اپ او کېلب ته پورا موقع ملو شو چې هر څه مس کړ او زما نظر په کېلب باندې اختو ته مې خیال کو ښکار یو ویډیو جوړ کړو او یې کې زما اخته ښکار شو یو 1000 کمنټس راولو چې مور دې کله سکاف پسري او کله نه پسري مای ګاډ داسې لګیاو چې خلک بس اوزګار دي کنه چې څوک اوزګار یې هغوی ته وایي چې اولام دی اولام به چې یخ شي دا اقبال ډیر زیات وایي دا رنګ مې وراوستا څه منه دا لږ شمړي دی که نه نو ګوتې سره 40 pounds? 40 pounds. دلته په لږ وګوره Is it? Don't quite shitty. Is it the gun away? زه وایم ماما Come gun away. زه وایې کم یو وی خو gun away ګناه ماما هر څه ګنای بس وایې څه وایې نه شام ګنو کې بیا څه ګان ما بغیر نظر صدق کړیو ما بغیر نظر صدق کړیو سګي کولاوي کې او وګورې د سترګې ته اوسې د زمانه لږ نږدې شو د زمانه دا نار لګې شو دا لږ رنګ راوالی بیا که نه سترګلا کې مم د لاندې ښکلې ښکاري لږ د سترګې نه ځکه چې بیا سموکي دنه دی راله پکې واچو دا مسکار مې دونه خوښه ده که نه دی کې کوکنټ اویل اچولی دی دا د میبلین ټوټل ټمپټیشن مسکار ده د باسم په کوټ کې چې سترګه بندي دا بیا ډېر تک ښکاري بلکې کلا کې سترګې واه جی خودی ظالم ادم خان چرسی مال خوب ناراضي دا د سترګې د لاندې چې بیوټي بلنډر دا پاوډر صفا کې د بیسټ ټپي چې دا لږ ویټ کې که نه اونی ملیحه مطلب دی دا کوم ټرانسلوسنټ پاوډر چې لګېدلی دی نو دا بیوټي بلنډر لږ شانې لوند پکې هغه کې شان افیکټ نه کوي هغه دغه شان نه پاوډر او ضرور جنید سم تکړه ځکه چې زه میک اپ آرټسټ یم ښه ما مس او جی ماما گریٹ برټن لا میک اپ کړو and she won اوس به دا د انستازیا بیورلی هیلز ګلو کټ یوز کوم دا بالکل تباه شوی دی د کیلب د وجې نه دې باندې مې لګور اور دا د چیک بون د پاسه دسې لږ برش کې بیا اور دا د هایلایټ اور لږ خلک پوزه د لاندې لږ ولګوي ډېر ښکلې ښکاري پوزه د لاندې چې پوزه چیټې بیا لږه اوچته ښکاري دا اوس د ماک ډالي مکس کله به یوز کوو لږ شان اور دا اګین د ملټي پرپز پاوډر سفینه خان برش دسې به ولګوئ په چیک باندې اګین په سی شیپ کې اوس په دا نکس لونجری لیکوډ مات لپسټک په لګوم دا رنګ په فلرټ رنګ کې دی لږ د پاسه چې شونډې د لږ غټې ښکاري نو زما شونډې دونه ورکوټې دي ستاسو شونډې دي را نه کوراله اخیرنی شي نکس جوي فینیشنګ سپری به ولګوم دا ډېر ښه ګلوي سکن لا
لکه داسې وردا وشو د ماما میک اپ ورګه خاط چې سکاف صحیح کم بیا د مخه بس یو شی پاتې شو هغه آیلاش موږ آیلاشونه لګو زه علاج نه لګو ماما خوښ شو ډیر زیات good ډیر my Mali has the best and my mama is the best love you Jack میک اپ کړه خراب کو مونږ اوس بار ځو او ډېر مننه چې تاسو زموږ ویډیو وکتل we love you guys او ما ته وایي چې زه میک اپ کې زیاته خلک هم که بغیر میک اپ نه ځکه چې زما ټول ویډیو مخکینی تاسو کتلی بغیر میک اپ نه کوي تاسو میک اپ او میک اپ نه بغیر ډېر ښکلي No. خجي ان شاء الله نیکسټ ټایم مونږ به تاسو ګورو الله پامان الله پامان ډیره مننه